بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين صدق الله العظيم. طول امارتي مسؤولینو، خصوصي سکتور، استازو، سوداګرو، صنعتکارانو، پانګوالو او د غونډې ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د خوښۍ ځای دی چې نن له بهر څخه د راستنېدونکو صنعتکارانو او پانګوالو لپاره د امتیازونو او اسانتیاوو د اعلان او همداراز ټولو صنعتکارانو او پانګوالو ته په صنعتي ساحو کې د ځمکو ورکړې د پیل په جوړه شوې غونډه کې سر راټول یو. د افغانستان اسلامي امارت ثابته کړې چې د سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو په ټوله کې د خصوصي سکتور ملاتړ کوي او په دې برخه کې یې عملي ګامونه پورته کړي دي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې اسلامي امارت د خصوصي سکتور د ملاتړ په موخه پر هغو وارداتي اقلامو ګمرکي تعرفې لوړې کړي چې هغه په کور دننه تولیدیږي او د خلکو اړتیاوې پوره کولی شي. د دې ترڅنګ ټولو امارتي ادارو ته هدایت شوی دی چې د خصوصي سکتور د ودې په موخه دي په خپلو خریداریو او تدارکاتي پروسو کې کورنۍ تولیداتو او محصولاتو ته لومړیتوب ورکړي. که څه هم کیفیت د بهرنۍ تولیداتو او محصولاتو په پرتله څه ناڅه ټیټ وي. دغه راز څه موده وړاندې له خصوصي سکتور څخه د ملاتړ صندوق هم جوړ شو. د دغه صندوق په پرانیستلو سره له یوه لوري د خصوصي سکتور د ملاتړ ترڅنګ د سوداګرۍ، ترانزیت، صنعت او کورنۍ تولیداتو د ودې او پرمختګ بهیر ګړندی شوی او له بل لوري هیوادوالو ته د کاري فرصتونو په برابرېدو کې زیاتوالی راغلی دی. اسلامي امارت له خصوصي سکتور څخه په بشپړ ملاتړ راستنېدونکو صنعتکارانو او سوداګرو، کورنۍ او بهرنۍ پانګوالو ته د پانګونې د زمینې برابرول او د کورنۍ صنعت پرمختګ ته لومړیتوب ورکول خپل مکلفیت ګڼي. اسلامي امارت د تل پاتې اقتصادي ودې د نوي کاري فرصتونو رامنځته کول، د خصوصي سکتور څخه د بشپړ ملاتړ او د قانوني کړنو پر وړاندې د خنډونو د لرې کولو او دغه راز د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې د لازمو اسانتیاو رامنځته کولو په موخه اساسي ګامونه اخیستي چې ښه بیلګه یې د اعلی قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د 3 او 9 ګڼې فرمانونه له مخې د صنعتي ساحو قانون او د راستنېدونکو صنعتکارانو او سوداګرو لپاره د امتیازاتو او اسانتیاوو د تنظیمولو طرزالعمل منظور دی. د صنعتي ساحو قانون اصلي موخه د صنعتي ساحو د تنظیم له لارې د افغانستان اقتصاد ته وده او پرمختیا ورکول او د خصوصي سرمایه ګذارۍ د جلب او جذب لپاره د زمینې برابرول دي. دغه راز د راستنېدونکو صنعتکارانو او سوداګرو لپاره د جوړه شوي طرزالعمل له مخې به هغو صنعتکارانو او سوداګرو ته چې په نوې صنعتي برخه کې سرمایه ګذاري کوي پر نورو امتیازونو سربیره د کارکوونکو له مالیې پرته له نورو مالیاتو څخه د 5 کلونو لپاره معاف وي. همدا ډول راستنېدونکو صنعتکارانو او سوداګرو ته وارداتي ماشینالات او وسایل له ګمرکي محصول څخه معاف شوي دي. همداراز د صنعتکارانو او سوداګرو په غوښتنه د هغوی فني بهرنیو کارکوونکو او انجنیرانو ته 2 کلنۍ ویزې هم ورکول کیږي چې دا د راستنېدونکو صنعتکارانو او سوداګرو لپاره ستر امتیاز دی
او د اسلامي امارات له لوري د ملاتړ څرګندونه کوي. له دې څخه د اسلامي امارات موخه دا ده چې په کور دننه او له هیواد څخه بهر افغان صنعتکارانو او پانګوالو په مختلفو سکتورونو کې پانګونې ته وهڅوي چې په مرسته به یې د نورو سکتورونو ترڅنګ صنعت پرمختګ وکړي. هیوادوالو ته په کاري زمینه برابره او د کورنۍ تولید کچه به زیاته شي. د افغانستان اسلامي امارات په استازیتوب د خصوصي سکتور استازو، سوداګرو، صنعتکارانو، پانګوالو ته یو ځل بیا ډاډ ورکوم چې اسلامي امارات به د اړتیا پر مهال هر ډول لازمه همکاري درسره کوي انشاءالله تعالی. په پای کې له ټولو په کور دننه او بهر کې میشت افغان صنعتکارانو او پانګوالو څخه غوښتنه کوم چې خپل صنعت او پانګه دې هیواد ته راانتقال کړي تر څو د هیواد صنعت پرمختګ کې خپل مسؤلیت ادا کړي. د اسلامي امارات له لوري د صنعتکارانو او پانګوالو لپاره په پام کې نیول شوي امتیازاتو څخه دې هم پوره استفاده وکړي. ستاسو له توجه نه یو جهان مننه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.